ټولو ته خواست کوم چې تاسو مو هم ملګرتیا وکړئ. زه د بر وطن هغه که پښتون دی که غیر پښتون دی ټولو ته د ورور په نظر ګورم، هغه ټول زمونږ یعنې د خپلې وینې په نظر ورته ګورم. یوه واقعه راته وښیه چې د بر وطن د غیر پښتون سره شوي وي او موږ د هغې دپاره غږ نه وي پورته کړی. یو داسې پېښه تر زلزلو پره چې په هغه سیمې راځي زړه مو درد ورسره کوي. که یې نور پوهېږو چې نه هغه زمونږ په یعنې زمونږ خبر تر هغو پورې رسي هم نه، داسې نه ده چې موږ صرف دته څه نام جوړو، خو هغه خپل زړه درد چې خیر دی زمونږ نور وس نشته دی دومره خو سره چې یو لیک وکړو نو هغه مو هر کله کړی دی. بیا یې کوو بیا یې مشروط هم نه دی چې که دوی زمونږ حمایت کوي بیا موږ حمایت کوو، نه نه دا به ټول عمر غیر مشروط وي. د انسانیت په خاطر همیشه به مشروط وي. موږ د ورور په نظر باندې په برابر نظر باندې هغه ته ګورو. البته د څه وخت نه موږ دا وینو چې د هغه ځای نه زموږ ډېر زیات مخالفت کیږي او داسې دلیل هم موږ نه وینو چې یعنې هغه داسې واضح دلیل پیش کړي چې موږ ولې مخالفین یو، موږ ولې مخالفت کوو. یعنې زه دلته لګیا یم، زه وایم چې 80,000 یې وژلی یم، ما ته د حساب راکړي نور مې د نه وژلي. په دې باندې خو یوازې د بر وطن نه، زه به درته وښیم چې د دنیا یو داسې قام نشته دی چې هغې یو یا څومره فرد یې هم چې وي چې هغه په دې پوهېږي چې دا ظلم دی هغو حمایت کړی دی. دومره پورې چې په پنجابیانو کې هغه خلک چې لږ څه د انسانیت شته پکې هغه هم زمونږ په حمایت کې او د دغې ظلم جبر پر مخالفت کې خبره کوي. دا دومره پورې چې بلوچ یې هم کوي، دومره پورې چې سیندي کړې ده، تر اوسه پورې ګلګت بلتستان او کشمیری هغه هم کوي. نو د بر وطن یا پښتون چې کوم وي هغه ولې د هغې باندې بندیز وي چې دې نشي کولی. زه بیا هم درته وایم چې د بر وطن څومره هم ځوانان مشان یا وګړي د پی ټي ایم حمایت کوي هغه د دوی سره په هر ځای کې هم کلک ولاړ دي. هغه چې کله هم او د داسې هم نه دي ولاړ چې د ورور په صفت، هغه د یو وجود په صفت د هغو سره هم ولاړ دي. صرف دومره دا هم چې که زموږ سره یعنې دا اخلاقی حمایت په هغه باندې اعتراض وي، دا نه وایم، خو که په دې باندې دا وي هم چې دومره سخته وي چې که چا په لر وطن کې د ظلم جبر مخالفت وکړو نو بس موږ مات یو، بیا موږ بیخي تقسیموو. نو که تقسیم پې راځي بالکل د یو کلیر اعلان وشي، زه به د دې ځای نه اعلان وکړم چې موږ سره د هیڅوک سپورټ نه کوي. که چیرې بر وطن په دې ماتیږي چې د لر وطن د ظلم جبر پر خلاف، د پښتنو سره د ظلم جبر پر خلاف دلته چا بلکې یعنې یو تش ټویټ کړی و یا یو پوسټ کړی و هغه دومره ظلم دی. بیا هم وایم دا خبرې د ورور په صفت، دا خبرې یو داسې وګړي په صفت چې په زړه کې ډېره همدردي هم ده، ډېره مینه هم ده او دا مینه د همدردي او کله به کمه نشي. دا به په داسې صورت کې چې 100% د هغه ځای نه مخالفت وي، د دغې ځای نه به بیا هم مینه وي. ولې چې د افغانستان چې څومره هم قامونه دي هغو ټولو درد لیدلی دی، ظلم یې لیدلی دی، جبر یې لیدلی دی، وینې یې تویې شوي دي. نو موږ د مظلوم په حمایت کې همیشه ولاړ یو، هیڅ شرطونه پاکې نشته دی. رنګیزه نور او زما غږ اوس درځي؟ صحیح مهرباني. یو د رختیاو کمیشن خبره ده. نو د رختیاو کمیشن غوښتنه شته پکې، خو دلته الفاظ چې کوم دي یو ټروت اینډ ریکنسیلیشن کمیشن یعنی رختیا معلومول او بیا مفاهمت کول. نو اوس د لفظ مفاهمت چې کوم دی هغه ډېر نه یادېږي ورسره. رختیا دی په نړیواله کچه ټیم جوړ شي او رختیا دی موږ به هم پیش کو، دوی د پیش کړي چې ټوله دنیا وویني چې چا څه کړي دي په دې خاوره. نو هغه اوس هم په دې کې موجوده ده. د دې نه علاوه د لادرکه خلکو سپیشل چې کوم ډېر ښه کار وشي یا هغې لپاره ډېر زر کې یعنې مونږ ولیدل چې عمل هم زر کې کېدلی شي د لادرکه خلکو د شهیدانو او د قبضه شویو ځمکو په هکله وي. نو هغې په هکله باندې مونږ دلته هم چې څومره تکړه وکیلان دي د پښتنو او داسې په بهر هېوادونو کې د دنیا هغو ادارو ته چې هغه په داسې یعنې کنسرن دي د داسې شیانو سره، په هغو ټولو کې مو یعنې د پرونه راسه وکیلان او ملګري سیټ کول شروع کړي دي او تر ټولو زر به په هغې باندې عمل وشي. دا دی نو د ټروت کمیشن چې کومه دا دعوه ده دا اوس هم موجوده ده په هغې شان باندې.
ننګیال دوه خبره څه کوله ده د دوی دوه پښتو ژبه د په نصاب بحث په اړه لیکلې او د و. نصاب د ترتیب په اړه. ګران روډ ډیر واضح پاک لیکل شوی دی عمرانی ماده سوشل کنټریکټ چې څه ته وایي. نو سوشل کنټریکټ معنا دا ده چې موجوده سیټ اپ چې کوم دی هغه زه نه تسلیموم. زه که ستا سره یعنی که ته زما سره زه هم نو دا طرز به نه وي، نوی به بیا سره کینو چې نوی لیکل سره وکړو په هغه کې هم زه یعنی پښتون به یو خود مختار حیثیت یعنی یو آزاد حیثیت چې په یو څو ټکو کې خو به د وفاق سره د مرکز د پاکستان د مرکزیت سره اټیچ وي، خو په 90% کیسو کې به هغه مکمل آزاد وي. او لہذا چې څنګه هم دغه عمرانی معاهده یعنی د پښتون ټول په شریکه یا حاصله کی یا حاصله نه کېږي لپاره یو خواري شروع کی او دا په ولسونو کې یو لوی پوهه هم بیا راولي. نو په هغه کې ظاهره خبره ده چې پښتنو ځان ته یو حیثیت سیټ کیږي نو هغه به خپله ژبه کې وي، بیا به بل په نور په څه کې کېدلی شي، نو هغه خو به د هر چا خپله وي. بیا ډیره مننه. ورپسې نوبت د بیریا صاحب د بیریا صاحب تاسو خپل پوښتنه وکړئ مهرباني. مننه. زه د منظور پښتون صاحب څخه مننه کوم چې ډیرو پوښتنو ته وضاحت وړاندې کوي. ما ځینې پوښتنې درلودلې هغه ته وضاحت وړاندې کوي، خو بیا هم ځینې پوښتنې دي چې باید وکړو. هغه لومړی دا ده چې دغه د افغانستان خاور چې موږ لر پښتونخوا ورته وایو، دا خو د افغانستان خاوره ده او انګریزانو په زور نیولې وه او حقوقي مشروعیت یې نه درلودی د پاکستان ملي حاکمیت پر دې خاوره باندې. دا چې اوس منظور پښتون دی په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې دوی د پاکستان تر ملي حاکمیت لاندې دلته یو سټیټ د پښتنو رامنځته کوي چې هغه د پاکستان تر نیشنل سوورنټي لاندې وي. آیا دا په دې معنا نه ده چې دوی د افغانستان خاورې ته د پاکستان اشغال ته د پاکستان استعمار ته د افغانستان پر خاوره باندې مشروعیت ورکوي؟ یوه خبره. بل په پاکستان کې مثلا د پی ټی ایم د ټي ټي پی ډله دلته فعالیت لري او منظور پښتون دی چې کومه ډله جوړوي یا پښتانه چې کومه ډله جوړوي دا ډله به غیر مسلح ډله وي. آیا دوی کله چې دوی د پاکستان د ټي ټي پی سره جنګیږي، مثلا ټي ټي پی خو په خپله خوښه د سیمې څخه نه وځي، کله چې جنګیږي آیا دوی د پاکستان د دفاع په خاطر د پاکستان د دشمنانو سره نه جنګیږي؟ دا یوه بله پوښتنه. یو بله پوښتنه دا ده چې په افغانستان کې پاکستان غوښتله چې د افغانستان ملت پر قومونو سره وویشي تر څو دا ملت ټوټه ټوټه کړي. کله چې د افغانستان پښتنو دغه ملاتړ وکړي، د ټي ټي پی د پی ټي ایم ملاتړ وکړي په دغه جرګه کې په ډېر پراخ ډول او په پاکستان کې د پښتنو د حقونو دایه راپورته کړله، آیا دا خو په افغانستان کې همغې دایې ته د پاکستان مشروعیت ورنه کوي چې هغوی هم همدغې دایې ته د افغانستان نور قومونه تر ملي منافعو و خپل قومي منافعو ته ترجیح ورکړي او دا په افغانستان کې یو ډول ګډوډي رامنځته کړله؟ بل آیا دا قومي لښکر مننه بریا صاحب درې شوې نو دا کافي دي. نور بحث په بل وخت کې وکړو. مننه نور ملګرو مې انتظار کوي. صحیح دا په کومه قومي لښکر د آئین په موجودیت کې او چوکاټ کې جوړول د پاکستان د ساتنې لپاره رضاکار قوت برابرول نه دي، ځکه چې تاسو خو ټولې چارې د آئین په چوکاټ کې کوئ. مننه. ملګرو نه مو یوه هیله مستقیما پوښتنې ته راځي. مهرباني مشره تاسو. یو دا چې دلته یعنی د ساورنټي لاندې حق وختل یا حاکمیت وختل دا و پاکستان ته مشروعیت ورکول دي. زما ګران رور دا چې د لوی افغانستان برخې دلته دي په هغه اوس هم لا ټیک ته واک اختیار به د پنجابي وي. پنجابی نه دی په آباد، زه خپل په آباد یم، افغان په آباد یم د کودې خاورې. هیڅ داسې بلکې په دې کې دننه هم په بخښنه سره د خبرې خو په ټیک طرز نه راځي، خو بیا هم که دومره ووایم چې ټانک او ډي خان دوې ضلعې وې چې سرای کې بیلټ وې، خو پښتنو دومره زور ولګول چې نن یالته هم خپل اکثریت جوړ کړی دی او تر ترنول ټیکسلا پرای هم خپل اکثریت نور هم غځولی دی. نو دغه خبره د مشروعیت نو دلته مونږ تش لاس خلک یو، ولسونه په جنګ کې دي، په بربادۍ او تباهیو کې روان دي او دومره حق هم حاصلېدل
چې دوی خپله ژبه ته واوړي، دوی خپل تاریخ خپلو بچو ته ښودلی شي، دوی خپله خاوره باندې خپل وسایل ورخپل کړي، دا په خپله باندې هم خپلواکي ته د دوی نه زده کولو ته توان زیاتوي. باقي توان لرونه که څوک ټمبم لري ماته دی راکړي ولاکه سیکنډ ورکم چې دا ظالمان به په یو سیکنډ کې درته په بل مخ کم، خو چې نشته دی توان، نو چې څومره دا کام راټولېدلی شي 6-7 کاله مخکې چې پی ټي ایم نه و، ډېر په بخښنه سره دلته د څوک د خبره بده وانخلي، خو حقیقت وي. همدغه پښتانه زموږ خپلوو دوی به په چیک پوسټونو باندې اکثریت دلته راتلل او د جاسوس جوړېدلو کوششونه به یې کول، او په چیک پوسټونو به یسر نه علاوه بل لفظ نه و. په دغې کام کې دننه د دې ظلم پر خلاف تشه خبره کول څه و تشه. دلته ځینې خلک دا خبره هم کوي چې دغه کام په عدم تشدد وړولو دوی کام خو ازادي اخیسته، ټوپک یې راخیسته، دوی ته به شکست ورکولو، خو دوی ورچک شول، دوی عدم تشدد ته واړول، نو ځکه دا غټ شی نه وشو، هیڅ نه و. زه دلته خپل د دغې سیمې یم، د یسر نه علاوه موږ څه نه دي اورېدلي. دلته اولسونه تنګ وو، اولسونه ستړي وو، هیڅ لاره یې نه وه، نو هغه یوازې چې دا و چې دوی ته یعنی خو چې پی ټي ایم راغی هغه رجحانات کم شول، دا یسر یې په نو سر بدل کړل، بلکې سر ټکی ختم کړ، نو باندې یې بدل کړل. دا شی پی ټي ایم دلته د مفاهمت په مزاحمت بدل کړ. د دوی حمایت یې چې د دروغ و، د ظلم او جبر حمایت و، هغه یې په مخالفت بدل کړو. نو په دې خاوره باندې ډېره لویه مبارزه پی ټي ایم کړې ده، او هسې یې نه ده کړې، د سرونو په بدل یې کړی دی، د زخمونو په بدل یې کړی ده، د بندیانو د قیدیانو د سختو تشددونو په بدل یې کړی ده. نو دا داسې نه ده شوې دا مبارزه چې نن دغه ځای ته راغلې ده، دا په ډېرو خواریو راغلې ده، او نن هم تر دې جرګې پره د تحریک د خپل ملي ارزښتونو د پوره کولو دپاره دا جرګه دا خبره بونیري صاحب ناست دی، ما لا تر اوسه پر میډیا کړې نه، خو اراده مې وه چې کوم یې چې کوم اول رابطه د سیاسي خلکو وشوله، هغه وویل تاسو جرګه اوس مه کوئ، ولې چې د پاکستان د فوج چې کوم جرنیل دی هغه سره کرښه په دې راکوښدلې ده، نو هغه چې یو ځل په څه شي سره کرښه راکېږدي نو هغه کار بیا نه کېږي، نو تاسو یې بدله کوئ. موږ ورته دا د پښتنو فیصله ده، دا یې د خپله څه کولی شي هغه دې کوي. نو دا جرګه په انتظاماتو ډېره کمه وه، زه خپل په انتظاماتو باندې، زه خپل په پرېکړو تر هر څه پر خپل 100% نه یم مطمئن. زه اوس هم وایي چې موږ ته ډېر کار په کار پاتې دی، موږ ته ډېر، خو دا ده چې سټیپ دی، دا منمه چې یو سټیپ دی، دا منمه چې پرون په کوم پوزیشن و د هغې نه څو قدمونه مخکې تللي یو که نه، خو دا هم نه کېږي چې په یو ځل باندې ټوپ کو وار شی وشي. نو دغه سفر غواړي د دنیا ټول انقلابونه، کېدای شي په کتابونو کې په یوه ورځ کې څوک سټډي کړي، خو یو هم په یوه ورځ کې راغلی نه دی، کالونه غواړي. دا کم سے کم 100 نه واخله 10 کاله پورې خو هر انقلاب غوښتي دي. څنګه کولی شو چې موږ د 6 کالو پی ټي ایم هغه د حساب لاندې راوله چې تا مشروعیت او پلانکی په بخښنه سره که تر موږ مخکې لاړ شي، نو تر موږ مخکې له د پښتنو مشرانو که هغه هر ځای کې وو، هم د دغې شیانو مشروعیت کې ډېر لوی کردارونه ادا شوي دي، زه نامونه نه پې کوم، خو تر دې ازغن تار تېرولو پره د هر څه چې څومره اجازتونه وو یا دلته د دغې آیین په دستخطونو دا خو هم دلته شوي دي که نه، نو په دې کې د پی ټي ایم هغه شی نه راځي. یو کام چې هغه د ټولو له اړخه، که هر اړخ یاد کړي، که لر یاد کړي، که بر یاد کړي، دواړو اړخه و غلامۍ ته عام پرېښودلی شوی و، او 1.5 سل کاله هم تېر شوي دي، او هغه به پی ټي ایم ذهنیت به څنګه، هغه به په 2 ورځو کې هغه په بل مخار شی اړوي. 2 ورځې نه دي، دا سفر غواړي. 6 کاله اول او اوس موږ سفر کړی دی، موږ ډېر منظم شوي هم یو، او موږ پر مخ روان هم یو، او د دې خاورې د وطن ښې ورځې لپاره بیا په مخ سفر هم لګیا دی. داسې نه ده چې زه کوم بیان دلته نن کوم، دا فاینل خبرې دي، دا جرګه بس وشوله، موږ په کور کې ناستلو، هر شی مو حل کړل، لا خو سفر روان دی، لا خو موږ خپل منو چې موږ ډېر لږ سفر کړی دی، لا خو موږ خپل منو چې موږ ته ډېره خواري پاتې ده. نو چې خواري پاتې ده دغه معنا دا ده چې ډېره خواري پاتې ده، نو موږ ته ډېر کارونه هم پاتې دي. دلته یو بل وویل شول چې ټي ټي پي سره جنګ کول، دا ټولې پروپیګنډې دي، دا هغه خلک
چې و پی ټی ایم ته په هر طرز باندې د الزاماتو جوړولو، هغه چې دا اعلان نه و شوی هم د پی ټی ایم خلاف و، د هغو دسیسې دي. پی ټی ایم د جنگ اعلان نه دی کړی او نه پښتون جرګې د جنگ اعلان کړی دی. پښتون جرګې دلته یوه پریکړه کړې ده چې زمونږ په خاوره کې هر څوک، ګوره دلته جواز څه جوړیږي، زما چې څوک کور ولي، زما چې څوک غرونه نسی، زما چې څوک یعنی وطن نسی، په کوم جواز یې رانه نسی، زما ټول وسایل یې په کوم جواز رانه نیولي دي. هغه وایي دلته دا ګروپ موجود دی، دلته هغه ګروپ موجود دی. نو پی ټی ایم سره د پاکستان فوج ټولو وسلوالو تنظیم ته او د پاکستان فوج ته دا چې تاسو پښتون جرګې دا چې تاسو ووځئ. اوس خبره ده چې آیا دا د پنجاب یا د پاکستان حمایت خو نه دی؟ خدای پاکه عجیبه خبره ده. یو څوک چې دلته په $1 بلیون یوازې د میرانشاه د یو میاشتې یعنی کاپر او ګولډ وړي باندې د خامار په شان کې پروت دی، په یو څوک چې دلته د دغې وطن په سر باندې په $1 بلیون چې $33 بلیونه یوازې د امریکې نه اخیستي دي، هغه اخلي او صرف یې په دې وجه اخلي چې دی دلته موجود دی، د پښتون وطن ټول وسایل خوري او په هغه باندې خپل ځان مړوي. د جواز هر شی هلته کولی چې دلته موجود دی او د دغې هر شي نه د ده غورځول، د دغې خاورې نه بسل، دا بیا د دسیسه وي. نو دی څنګه غواړي چې زه د دومره لوی کاروبار نه د پښتون وطن د دومره لوی تباهۍ او بربادۍ نه ووځم او دا پاتې شي. البته دا ضرور وایمه چې په دې خاوره باندې جنگ ته جوازونه جوړول، په دې خاوره باندې داسې سیټ اپ چې هغه د پښتنو نورو وژنو، د پښتنو په نورو وسایلو باندې قبضه کولو یا د پښتون وطن د کلیو علاقو د بیا د خپلو کلو نه کډوال کولو جوازونه جوړوي. دغه د دې په خاطر باندې دغه ملت دا فیصله کړې ده، دا پریکړه کړې ده. نو په دې کې خو یو خو د جنگ اعلان دغه جرګې نه دی کړی. دومه خبره دا ده چې د فوج باسل څنګه دا کېدلی شي چې دا فوج باسل چې کوم دی دا د پنجاب مفادات دي، دا د یعنی پاکستان مفادات دي. د فوج تر ټولو لوی مفاد دا دی چې هغه د پښتون په خاوره وجود ولري، د پښتون ټول وسایل دی هلته لوټلی شي چې دی په دې خاوره وجود ولري. دا جنگ هم اکثر دوی خپل جوړ کړی دی، د دې لپاره جوړ کړی. زه په یقین درته وایم بویا محمد خیل دلته کېدی شي د هغې سیمې کسان هم ناست وي، هغه په چیلنج د خبره ته کولی شي. دلته دی نه شو راتللی، د دې کلي نه یو راکټ پې فایر شو، دوم پې فایر شو، ډایرکټ دی هغه غرونو ته لاړه، ټول غرونه یې ونیول او ټول وسایل یې خوري. نو اوس چې زه ورته وایم چې دغې ځای نه ووځه، دا به دسیسه وي. دا خو دومره عجبه خبره ده چې بیخي حیرانوونکې ده چې په دې خاوره باندې د ده او د ده د بیا راننوتلو جوازونه دا هر شی که چیرې لرې کېږي نو د خاوره او ملت ته به چیرې ژوند میلاو شي، چیرې به خلک ژوند وکړي لږ، چیرې به خلک په خپلو وسایلو لږ څه روزګار پیدا کړي، د مسافرۍ نه به بچ شي، چیرې به کورونه جوړ کړي.